ना मुंह पे किसी को पूरा बुद्धि ना बुद्धि ना चौका बंगले बंगले जोड़ में जोड़ दे बुद्धों तक चौक हम ना प्रिय دادی مخمخ آقا دی گوا دی ایش در طرف تا نه دا دا جدا دی و کتا شکنه یه کتا می پرید آقا برسه ملت ملکی ها بسانو گوری صحیح نه بارو هغه چا دا کوته دا وای چې څه یې نیو نیول یا کو تراس بده هغه تملاس نه دا د ګل چلان ته سر کله شامل له سره شامل ته نیول سر سیمه سر کله هغه تملاس نه دا دمنا ته پرېدا یا خو نه ملې وی نور بسمره نسی نور بسمره نسی خو سی یې ملا بو چې نه وی څه بنه کچا ورکې رو رو بو چې ما په کبه دی ولر دی